جی بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د خغی پاک ذات چې ډیر بخون کې او مهربان دی د انګلیش ټو پښتو لرننګز د کوونکو زراغ لما د یو بل نوی کلاس سره په دې امید چې تاسو به راته هم ټول روغ او جوړ او د ژوند په مزو کې به یې په دې نن کلاس کې به مونږ لږې شان د انګلیش یو څو خبرې وکړو مونږ په پښتو کې ډیرې خبرې کوو واړم چې دغه خبرې تاسو ته په انګلیش کې هم ټرانسلیټ کوم دغه خبرې تاسو په انګلیش کې کول هم زده کړئ ګورې مونږ په پښتو کې یو خبره کوو چې د خپل کار سره کار ساته مونږ وایو کنه بس ما ته ډېرې خبرې مه کوه د خپل کار سره کار ساته نو د دې انګلیش تاسو څنګه ویلی شئ چې د خپل کار سره کار ساته ګورې آسان انګلیش دی وړوکې وړه جمله ده ګیټ ا لایف Get a life. خپل کار سره کار ساته. بیا یوې بلې داسې خبرې ته تاسو وګورئ. ته همیشه ما سره داسې کوي. ستا یوه ورځ نه ده. ته خو هم داسې. ته همیشه ما سره داسې کوي. د دې انګلیش په مونږ داسې وایو ګورئ. You always do this with me. You always do this with me. ته همیشه ما سره داسې کوي ته کله هم زما پروا نه ساتې تا سره زما هیڅ پروا نشته دی ته کله هم زما پروا نه ساتې یو نیور کیر اباؤټ می یو نیور کیر اباؤټ می ته کله هم زما پروا نه ساتې یعنی تا سره زما هیڅ پروا نشته دی پرېږده ته بالکل پوهېږي نه داسې هم مونږ وایو که نه چې پرېږده مړه ته بالکل پوهېږې نه نیور مایند یو نیور ګیټ اټ نیور مایند یو نیور ګیټ اټ پرېږده ته بالکل پوهېږې نه زه چې څه وایم ته نه پوهېږې یعنی زه چې څه وایم ته زما په خبرو نه پوهېږې یو ډونټ انډرسټینډ واټ آی سی You don't understand what I say. زه چې څه وایم ته نه پوهېږې. وکه چې څه کول ته غواړې. یعنی چې څه ستا خوښه وي هغه وکه. Do what you want to do. Do what you want to do. وکه چې څه کول ته غواړې. د دې هیڅ مطلب نشته. دا ته چې څه کار کوي دا څه کوي د دې هیڅ مطلب نشته دیټ ډزنټ میک سینس دیټ ډزنټ میک سینس د دې هیڅ مطلب نشته زما پتا یقین نشته یعنی زه پتا اعتبار نه کوم زما پتا یقین نشته آی ډونټ بیلیف یو آی ډونټ بیلیف یو زما پتا یقین نشتا ما ته پته نشته داسې خبرې هم مونږ ډېرې کوو کنه چې ما ته پته نشته تاسو په انګلیش کې داسې ویلی شئ آسان ویلی شئ آی هیف نو آیډیا آی هیف نو آیډیا ما ته پته نشته په قلار شه یعنی په قلار کینه په آرام شه په سکون شه په قلار شه د دې انګلیش په مونږ داسې وایو کام ډاون کام ډاون دا کام چې کوم دی په دې کې دا ال سایلنټ دی دې کې به تاسو ال نه وایئ دا به تاسو سی اے ایم وایئ کام کام ډاون مطلب شو په قلار شه دا پوره حقیقت نه دی ته ماته دروغ وایي ته ماته دا خبره پوره نه کوي دا ته چې څه وایي نو دا پوره حقیقت نه دی ما ته پورا حقیقت وایا دیٹ ناٹ کمپلیٹلی ٹرو دیٹس ناٹ کمپلیٹلی ٹرو دا پورا حقیقت نه دی ما ته پورا حقیقت رښتیا وایا دا پورا رښتیا نه دی ته خاصی مزاق کوي مونږ وایو کنه چې کینه ماړه ته خاصی مزاق کوي یو کانٹ بی سیریس You can't be serious. ته خسی مزاق کوي.
دا دروغ دی. That's a lie. That's a lie. دا دروغ دی. زه اوس خوب مطمئن نه یم. یار زه ستا د دې کار نه اوس خوب مطمئن نه یم. نو که تاسو داسې چری ووایئ چې زه اوس خوب مطمئن نه یم، نو دا تاسو په انګلیش کې ګورئ داسې ویلی شئ: آی ایم سټیل ناٹ کنوینسڈ. آی ایم سټیل ناٹ کنوینسڈ. زه اوس هم مطمئن نه یم. په اتفاق کولو اتفاق وکړه، یعنی تاسو په دې باندې اتفاق وکړئ چې موږ به اتفاق کوو. اگری ٹو ڈس اگری. په اتفاق کولو اتفاق وکړه، په دې باندې اتفاق وکړه چې ما او تا به اتفاق کوو. اگری ٹو ڈس اگری. په اتفاق کولو اتفاق وکړه. ما یوازې پرېږده، زه یوازې ډېر خوشحاله یم. ما بس یوازې پرېږده، ته لاړ شه. لیو می الون. لیو می الون. ما یوازې پرېږده. بس کا. بس کا یار، دومره خبرې مه کوه. که تاسو چاته وایئ چې بس کا، کټ اٹ اوٹ. کټ اٹ اوٹ. بس کا. ته ځان ته څوک وایي؟ مونږه اکثر راته څوک څه خبره وکړي که نه، نو مونږ ورته وایو چې یار ته ولې ځان ته څوک وایي؟ ته څه اپلاتون راغلی؟ ته ځان ته څه وایي؟ هو ډو یو تھینک یو آر. هو ډو یو تھینک یو آر. ته ځان ته څوک وایي؟ یعنی ته ځان ته څه وایي چې زه څوک یم؟ هو ډو یو تھینک یو آر. ته ځان ته څوک وایي؟ زه تا سره متفق یم، خو مونږ لا دا ضرور یاد ساتل پکار دی که مونږ داسې خبره وکړو چې زه تا سره متفق یم، خو مونږ لا دا ضرور یاد ساتل پکار دی. نو د دې انګلیش ته تاسو وګورئ: آی اگری ود یو بٹ وی مسٹ ریمبر دیٹ. آی اگری ود یو بٹ وی مسٹ ریمبر دیٹ. زه تا سره متفق یم، خو مونږ لدا ضرور یاد ساتل پکار دی. خو په دې ځای باندې به د نن ورځې د کلاس اختتام وکړو. زمونږ وړوکی شان کلاس و، خو په دې ځای باندې به پای ته ورسوو. زه امید کوم چې د دې کلاس نه به تاسو ډیر څه زده کړی وي. دا وړوکی کلاس ته د یو سو منټو دی، د اته نخه منټو کلاس ته زما په خیال چې دا تاسو بیا را د سره کړئ، بیا یې را د سره کړئ. تر هغې مه پرېږدئ تر څو چې مو دې کې ټول مو زده کړی نه وي. یو ټکی به هم داسې نه پرېږدئ چې تاسو یې زده نه کړئ. او زه له تاسو نه امید هم دا کوم چې تاسو به دا کلاس تر اخره پورې ګورئ او دا کلاس به ټول زده کوئ. په دې کې به یو ټکی هم داسې نه پرېږدئ. که ژوند وي زه به راځمه د یو بل نوي کلاس سره. ما هم په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ، او زما به هم تاسو ته دغه دعا وي چې چرته هم یی الله مو خاط ساته، آباد ساته او بریالی ساته. د لوی الله پامان. والسلام.